السلام علیکم مینوال، امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به عزتمن او تازه تازه خبر شو شو چې د علیشه 007 اون واده نه دی کړی او زوی یې پیدا شو. د دغه د زوی په خوشحالۍ کې سونن شاه یعنې د علیشه 007 مور ډېره زیاته سخته خوشحاله ده چې موږ کره ماشوم پیدا شوی. مینوال، زموږ دا ویډیو د سر تر اخره وګوره چې تاسو په مکمل تفصیلات باندې پوه شوئ او تاسو ته به موږ مکمل معلومات درکړو. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهربانی وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خواکې وسات د ټالې نشان ووخئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسي. عزتمنو، د علیشه 007 چیر ډېره مشهوره ده چې دغه شانتې په غاشیل ډانسونه کول، چې اوس په سوشل میډیا باندې دا خبر شوی شو چې د علیشه 007 زوی پیدا شولو او سونن شاه ورته ډېره زیاته سخته خوشحاله ده. دا د اوچیا لور ده او د اوچیا مور ته ډېره زیاته سخت خوشحاله ده چې موږ کره ماشوم پیدا شو. عزتمنه، چې دغه خبره دوه ده، ځکه چې دا په یو فلم او یا ډرامه کې کار کول، هغې کې دا دغه شانتې د ماشوم بیماره وه، ماشوم پیدا شوی ده چې سونن شاه ورته سرته ناستې ده او ورته جاري چې زما په لور باندې ډېره زیاته سخته ده. چې څه ټایم کې ماشوم پیدا شوی نو بیا هغه ماشوم سونن شاه اغستې دي او ډېره زیاته سخته په خوشحاله باندې ده چې زما نوسی پیدا شول. مینوال، زموږ د سهار نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زموږ دا نیوز کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ، خواکې وسات د ټلۍ نشان وخت چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.